یانه ګوره مجبوری بلا بلا ده چې زور راشي کنه بیا ورته چل د ټینګی نی خبره نن ولا دغه چل ایس چل نور دی ګنیو ګوره دي وقت التشتك الشوكي يا ذات ما تسجل من دي التشتك وخلانا في أمامك وساتي مولا ستجل دي ستجل لا فدي يوجك دي لنديك أغنتي ستجل دي شو بتشو دي السلام عليكم سر حوال دادا خوتي دا سبيكينج سر جي سر سعب عمالة دا سمي سر دي قدر دا سر دوكان پا دوكان مجيد شكين كسر قران فلوشان دي اوه دي زمني سي بسر ودي من دي زمني سر تاسو د دې د پوتو کوم د پوتو تاسو ته کوم دا د ګاو غاره حاضر ده او دا د بیر جرایم او غاره تفصيلات او غاره تب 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 تاسو ما ته دوي چې په تاسو کې قصاب کوم د قصاب لا ته خلي زين ته سوي زين شه ته سوي حاضر ده جيسن جدي حوالدار صاحب مالا دا پی ڈبلیو ڈی ٹھیکہ داران انجینئران او ڈاکٹران زما د خپل خوخی پیسے را کئی نو زه د خدای څخه غواړم جی او جی او دا مونږ به خولی خو مونږ مالان یو کنه مونږ مالان یو کنه نه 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 حوالدار صاحب تاسو دا تاسو ته مشر خان نو کوي اخلي سره ګورځ نه خو نه کوم ها نو مشر خان ته پوه شي کنه بوز باندې سیف دي کم دی نه مشر ته پنوم یې روان کوي دی پلان دا ونه دوه ماده پلان دا ونه دوه سیف سیف دی خو د مشر خان وغیرہ خپل وقاتو خو د سفي ولا ولي ور وغیرہ راځه کته کړی او د شته دا ولي ته ما ته ځوړا سبزی فلوش دانا چې دا سبزی د نو ځکه د کوکاف نه راځي نه صاحب اوس ګوري کنه صاحب په دې روژه کې دا خلک دا ناروا خوراکونه کوي نو دې کې صاحب د سبزی نرخونو ته څه ګناه راځي ګناه شته کنه نرخونو ته ګناه شته کنه د مازدانا دا ټول باندې ګوره صاحب ګوره پام صاحب ګوره بیا بارمان کې وی باته وی بیا بار هوا دا د خپل ته بیا بارمان کې زه دا کې افسرم ما شل دا اختیارات ته د ستانه تاسو کوم نو زم نه ځان تاسو کولای شم سر ته په دې ځان ته پوښتې ته ځان مو ته پوښتې دا سره نه بالان درجه په درجه سره نه بالان درجه په درجه حاضر دې چې ته څنګه دې څه وی دې دې خوې ته څنګه نه دې خوې په سبو دا په یو ولا وغيرها السلام علیکم السلام دا ولې نه دا څه په کوم خوشاله کې او په خاصه هم نه جی دا تاسو سمانه مکو دا خو مې غنو کې وي وي دا تاسو مې غنو کې دي نه به خو نه جی اوس مې خو راځل نه شي کنه جی هغه ټول د وبسکی نو به په وخت کې وي مې دا نه منم په دې ځکه په پنه خو باندې دوه ځنه شي ما ته شي چې په پکا دي چې خلكم خلك شتا باي باك فازا كذا جي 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 شتا كم لي تبوزي وانت باستك دنا تمانا تشي ماخي ماخي جيري جي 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 يوم فرا وارد يوم خديت كذا كل انا ما دخل على كل هذا هذا جي جي سافا لك وش جي سال هو زاد اخ منتدى سبيكينج سال جي سال فادن كلمه جي سال ها دوت كجي فادن مدا نيك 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 ودا جي سال جي سال نو پڅاتو نه کتکو نو چې دې پڅاتو نه کتکو دا زموږ ټول څنګ خاغه سره جته خاډو ګل جته دا د خوځې کړه دا دا د خلې ټیک څه دا سبزی فروش نه تازه سبزی د تازه سبزی زوسانا د سپلای ضمانت د ضمانت چې کوم ټیک څه کنه او د کسان نه د پیډکو
Я думаю, что я не могу сказать, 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 что я не мог